شین گنبد جلوی کولی زور تولاړم مای نظری کولی زور تولاړم مای نظری کولی زور تولاړم دا حمد شریف په आवाज وړاندې کیږي د ډېر ګرانو محترم ملګری جناب حافظ عمر فاروق مخلص اورګزی او د دې شاعر دی شهید الله شیرانی او فرمیش کړی دی حافظ سعید الله محمد اشرف. هل تایو عاشق پکو سکه د جانانا هل تایو عاشق پکو سکه د جانانا ماتا یہ قصے کولی زور تولاڑو مائی نظری کولی زور تولاڑو مائی نظری کولی زور تولاڑو شین گنبد جلوی کولی زور تولاړم مای نظری کولی زور تولاړم مای نظری کولی زور تولاړم تلے و پخیال کی مدینہ منور پلو تلے و پخیال کی مدینہ منور پلو مائی نندرے کولی مائی نندرے مائی نندرے کولی زور تولاړم مائی نظری کولی زور تولاړم مائی نظری کولی زور تولاړم